د یو وخت خبره ده د شب قدر په نوم په یوه کلي کې یو خان اوسېده. هغه خان ډېر ایمانداره سړی و او د هغه زوی هم ایمانداره و او د دې کلي خلک ډېر غریبانان وو او په دې کلي کې سمندر خان هم اوسېده. سمندر خان ډېر غریب او بېروزګاره و. سبا ته میاشت هم د رمضان وه. سمندر خان ته خپلې ښځې ویل: یا سړیه، سبا ته خو روژه هم ده او کور کې هیڅ هم نشته، دا به څه کوو؟ چېرته بازار له لاړ شه چې څه کار روزګار ځان له پیدا کړې. روژه ده، څه سوال خو چاله نشو کولی. الله بخیر کې ښځې، د رزق وعده الله کړې ده او بیا روژه هم ده. الله مالک دی. کار پس پرون هم تللی وم خو چا راته کار رانه کړلو. بس بیا چاله قرض پیسې راواخله چې روژه تېره شي، ورله به یې واپس ورکو. دغه شان کوم ښځې، ځم چې د دریاب خان نه قرض پیسې راواخلم او چې د روژې سامان پرې راوړم. بیا سمندر خان دریاب خان طرف ته روان شي، خو دریاب خان ډېر نصیحته او ګڼکپ انسان وي. کله چې سمندر خان دریاب خان طرف ته ورشي نو سمندر خان دریاب خان ته وایي: دریاب خانه د کاکا زویه، ډېر بېروزګاره یم او روژه هم راغله او کور کې سودا هم نشته. که لږې پیسې دې راته قرض راکړې نو ډېر احسانمند به دې یم. اوزه مړه د احسانمند بچیه، څومره غټ غټ برید دې پرېښي دي او پیسې رانه قرض غواړې. ځه چېرته کار روزګار کوه او ما سره دومره فالتو پیسې نشته چې تالی درکم. ورک شه مړه د مخې نه مې مرداره. دغه شان سمندر خان ډېر خفه کور له لاړ شي، خو د کلي خان هم زکات ایستی وي. د روغبزې شربت د ټول کلي خلکو ته ورکوي. سمندر خان هم د خان حجرې ته لاړ شي. کله چې د خان حجرې ته ورشي نو خان ورته وایي: سمندر خانه، ښه ده چې ته راغلې، تاله مې د روژې سامان بېل ایښی دی. خان صاحب، الله دې تعالی د دې بدله درکړي. تاسو دومره په سخت ټایم کې زموږ د غریبانانو مدد کوئ. الله مو همیشه دپاره آباد ساتي. اوس لاړ شه سمندر خانه کور له د سامان یوسه چې بچي دې هم خوشحاله شي. سمندر خان چې کله کور ته سامان راوړي او ښځه یې ډېره زیاته خوشحاله شي، د کلي خان ته دعاوې کوي. دا پته دریاب خان ته هم لګېدلې وي. یاره د خان چې هم کله سمندر خان ته د شربت ورکړی دی، خېټه کې مې درد دی ورپسې. ځم چې راپټې کم ته د کوره. دریاب خان د شپې لاړ شي او د سمندر خان د کور نه د روغبزې ټول شربت راپټ کړي او یو شربت ورته د کور نه د باندې ورته پرېږدي. کله چې سمندر خان او د هغه ښځه سهار راپاڅي نو د روغبزې بوتلې په کور کې نه وي او ډېر زیات خفه شي او وایي: زه خیر دی، الله شته دی، دوی کې به مو خیر وي، الله مالک دی. کله چې سمندر خان د باندې راووځي نو هغه بوتل ډېر زیات غټ شوی وي چې د زرو بوتلو برابر وي او سمندر خان ډېر خوشحاله شي او حیران شي او د الله شکریا په لکونو ادا کړي. د بوتل خو ډېر زیات غټ شوی دی، دې نه به زه روژه کې شربت کوم او پرې کې به یې ورکوم او د اختر نه پس به بیا خرڅوم او خپله زندګي به پې تېروم. ګرانو دوستانو، دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ. د بلې ویډیو راتلو پورې ما ته اجازت راکړئ. د لوی الله په امان.